السلام علیکم عزتمنو. په خن کې یو ځوان واده وکړو چې خی په ډنګ ډنګ واده وکړو خو ناوې د شپې کور لوټ کړو. عزتمنو، د دې ویډیو نه مخکې زه ته دا یادکینه کوم تاسو کو چې زموږ په دې چینل کې نوي وي حتما د زموږ همدا چینل ته سبسکرایب کړئ، خوا کې سره کاري نشان او چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي. عزتمنو، په خن په هندستان کې یو ناوې چې واده یې ډېر په ډنګ ډنګ و د شپې د خاوند ټول کور لوټ کړی او د سهار چې خلک ولې خو نه ښکار د هندستان د رسنیو په رپورټونو په وینا د هند اتر پردیش ریاست په اوسن پوره کې د کولپور سنگ په نوم یو کس د نحاب په نوم له یوې جینۍ سره ډېر په ډنګ ډنګ واده وکړو. د دې جینۍ سره د رشتې کولو لپاره ایجنټ سره هم په 80,000 روپۍ ورکړې وې. د واده خلک د کورنۍ او د واده ته ورغلل. ټول خلک ډېر خوشحاله وو، خو د شپې ناوې ټول کور ولټول. د واده د شپې په سهار چې کله د کور خلک راپاڅېدل نو ویلیدل چې د ناوې هېڅ درک نه لګېدل. ټول کور ناوې پسې ډېر وګرځېدل خو ناوې یې پیدا نه کړه. وروسته کورنۍ ته معلومه شوه چې ناوې خو غله وه او د کور ټولې نغدې پیسې او سونه یې د ځان سره وړې. دغه کورنۍ نږدې د پولیسو پولیسو تانیر ته ځان ورسولو. پولیسو د ناوې عکسونه او ویډیوګانې اخیستې دي او اوس په دغه ناوې پسې ګرځي او دا یادوي چې په هندستان کې ډېر داسې جالبي او ناشنا پیښې کېږي چې هېڅ پې د سړي یقین نه راځي. خو ورځې مخکې یو 80 کلن سړي د واده په نوم لوټلی شوی و. د بمبۍ دغه 80 کلن سړي په زړه کې د دویم واده ارمان پیدا شو چې د یوې طلاقې شوې ښځې ډرس ورته چا ورکړو. کله چې دوه سره خبرې کړې وي نو د واده ته راضي شول. نو یاد سره د خپل کور ټولې ګیرې ګانې هم دغه ښځې ته ورکړي وو. ښځې یاد سړي د واده مخکې بل خال ته دعوت کړو او هغه چې کله بیرته کور ته راغلو نو کور یې هېڅ ورکړو. هغه پولیس ته ویل چې د کور څخه یې د 2 میلیونو او 800,000 روپۍ نغدې او سونه او نور سامانونه یې وړي شوي وو. عزتمنو، هېڅکله هم په چا باندې یقین مه کوئ. نو زموږ نننۍ معلومات د دې په نوي معلومات دپاره زموږ همدا چینل ته سبسکرایب کړئ، خوا کې سره ډالۍ نشان وڅخه یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي.